पटसु भगाले पटसु सेंगे सलाम तुम सब यार है बरोन उसको छोड़ दिशे है बरोन वाले और मोरे उसे बड़ी बड़ी इधर उमरी की इधर नुकसान करें अरे दोनों बंद ही जो आप लोग घूमने करें सीधा बार पर फिर सीधी कॉर्डिंग भी करूं सलाम बिकू का दादी क्यों दी नहीं बशीरा सही है सबदरा है दबा दा रिकॉर्डिंग सलाम पे का टोल उठ रहा मचा कार्टून मुझे पर कार्टून दाओ दाओ सा वो कैसे मिला ये बेटा वो कल के खेल बगा तो मिजरो तो पता बैठ के ओ सलाम अलैकुम सलाम आओ सर कर तो रवानी रवानी अस्सलाम वालेकुम संग है वो अखिए ठीक ठाक कोटुन साबुन दवा सलाम दे अल्लाह तुल जंदी मेरे खुदा की कामयाब के अल्लाह के खुशहाल आमीन मखम मखम तानूर ने शॉट करना बंद सलाम भी कहो सेटिंग पुकूल लगी की दागा दी वक्त ही है यार उठे हम उठे तो सादे हो बस आगे दे उठे मस्त आजा हाँ वही रखना शेयर मेरे पे क्यों है शेयर सालों में क्यों का शेयर हम पे क्यों है ओ तो तुम सफर का असर हमारे को बस सच्चे बोलते हैं जी इंसान संग भी सत्तर जूझी इंसान संग भी सत्तर जूझी दमर बेला से नूदत जूझी او جوار سو مسخ شه ده خوشی ماشین ته ورا چه نورا تر دوش او پیسی و تشتر خوب زان نه لگی ده لخان و نسکیره تر دوش لخان و کدیر یاده ایمان نو ده غا پکر روش خبری پکر دیر دی خی اخلاق سده سرین جور چی خواه بد اخلاق سده سرین جور چی سه نی بارا خد خاستا که کاش دیوی چی اینده نکور تپری نده دیورا غریبه که بجانان سنگ اخپل کم چه پسر بیتے خرچی که دره اوڑا او چه پا غم و پا خاده ده پا کار نشی اچھا سب کی گور نشی آتا اے شہر پزل کمی نہ کرے کی نہ پاڑا کے جان تو والا چر تخرا ہاں بس تو نو سفر داش رہا دے کو جی جی تو دے لا خوش ہوتا ہے وہ پس خند دے لگا السلام علیکم اے چلے کوجے بڑے تو بڑے گا چلے او گورا یا ہے کیا نو موتر میں چلتے السلام علیکم وعلیکم السلام او پرے مو خوشال چتا او چھ برون شروع جی مطلب دے چھ لگا تو دری دری سلور سلور دی برون کی اللہ رحم او او بس لگا مقال خوشو جی دا او مجھے یہ خدا چل تو چل تو رخ چاہتے آمین ریمڈو ریمڈو ہاں دادا सुनता फिर सही हाँ हाँ रोप के लिए سلام بے کوا جا سبق میں چھوڑا سلام بے کوا ہاں السلام علیکم چا تو یہ مسعود ٹولو تا کوا کا سوتی گوری مسافر دے دا سلام کئی دا بار تو چھ بارون وش وری وش وی پوش وی
او چا چې پکې پورا ولاده خو یو بل خبرې باندې اورو کې مړو شو ډېر په مری کې او بل کې سالات یال د شو نه بس ادم شي زبردست یو اور شي دی ور دي شوب دی دا یو ولې 50 سال ریکارډ مات کړه دی اورو خو چې بل کې ور ویدو دکان برا کې کې سمه بله الحمدلله شته بس وی ته په پونه مې پونه دا کې نه ټایم دی پښور پرې به تاسو ته ملوي جی یو په خپل بورینګ کړه نه دا دې زبردست باران وشو وجد علی چدر روانی پشاو کا دلی نغالک مشاو کا ہسنگی گرزی مسافر موسم باران بولا کہ خاصا موسم ہے ماشاءاللہ فریش سبزی تھی فریش روڑی تھا فریش تھا وہ خالی کام رکھ لے سو گوپر تھا خالی کا ٹیپ کی حلیم دے کہنا زور شاپ دیا حلیم دستا کہنا ماشاءاللہ السلام علیکم میں اور ماں کا سلو جس کو واقع ہو کے پلم بھی گئی او ټول کا دا وسه ټول آل پاکستان ته مسافر او ته کلی والا ته ټول کا دا وسه ژوند دي موسی فټوله دي موسی او بس موسم یاخ ته کلی کې باران شټه ټول یاره کوي مې وښي یې سندې شي له وا ګورو نه ګرونه دي دا غیر اورا کو خره نو ته د تشتولې شي چې جوان کړي سلام کې کوه نو السلام علیکم بس مجھے نظیر دکان دے یا لیمو بس غریب گور دے روان کڑے دے ڈیر زبردست خوری کاش کاست ہیں بالکل خوش بھی اور حالت یار سڑی سر مدد کئی جانا ہے مجھے گری والا ڈیر شدی خدے دے شس ہوتی او لکھے غریب سڑی ڈیر لکھا جوش ہوتی تو سا پھرے رو سے خدے دے نمک سا پھرو پھر نو بازے سے کور دے جا لکان پکی رو جو مجھے ویرون خوریون دی
لټول پکې خیره سرون نو بس مې مخنه ټول مو سفر او ټول کری ولا او تاسو دونو ته مې مخنه ډیر ډیر غړ غړ دوه سنو وعليكم السلام عليك اقول ابو سر دا خبره فرقه درو دکان دل دروړو خپل ورو دې سوسو ا دې ا دې به کیسه پکې بس ټول مو سفر ته دوا سره اومه وعلیکم السلام موسم وې به بارونه موسم دې راغو بارون بارون بس سلام پی گوا کا گولو تو جسو کی گوری یوٹیوب کی وہ رولم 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 جی رولم ٹول ہو گئے سلام علیکم وعلیکم السلام خدا ہو رولو یا پی سلام پی گوا دا ٹول گوری کام گوری سلام علیکم ویڈیو دا ویڈیو ہاں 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 سلام علیکم ویڈیو دے دا ویڈیو جو اخر نواز ہے مجھے سکول کے وہ اس کڑ نہیں کی کنا دا ڈیرا گشے چین سے دے پھر وہ پٹو سکول نہ پر دیولوں نہ وشل پر کلاس کے بنو ہاں بس پٹو ویڈیو بول سلام علیکم تھینک یو اشی جا ټول ته جواب سلام ادا ټول آباد او روغ او جوړ درنه واره پندې زیات اندو سلام ټول ته زیات تو کا در رب ټول او آباد امين انا دې ټول په خیر خیریت خپل کلی وطن ته راوځي امين دا زیات نور ولې دې جوړو ته نور چی دې هغه قادر استاد دې استاد سره کې وای فکار باندې فریش فریش ہاں سبھی کی تو دغه ته زار وړي کنه مول فریش تي فریش فروټ دی ته دا فروټ میرا سره دمر غرون دي کسان ها واشنګ سره کې غرون غرون دي السلام علیکم دې غرون غرون دي والله دې سس پستانا کېره دې پړو نه وټري خبري سړو والے دې او سړو والے نور خیر دې واس زمړه لري خیر وکوي یا امين اور کسی سے کر دے نہ بیزی کر سکے سلام بھائی کہ بس ٹوڑتا وعلیکم السلام بیزی کہ دکان دے پھر علی بھائی چیری کی دکان پہ کرو والما سبزی بچی نہیں لوڑا ہاں سلام بھی ہاں ہار والا ویسی کہنا منا بس لان ڈال تک ملو ویسی کہنا لان دے ریٹ صحیح ہر تھا بیٹھ لیجیے جائے سلام بھی وعلیکم السلام سب کچھ چھن گئے سلام بھی گوا استاد Thank you.
کباب کو سو کلو لگا والے یا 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 دچے پر نہیں ملے دے دا کلو پر سو 500 ہاں ہاں پوس تو گرا لے جا لو بوڈی بلڈر اون دی کوڈلی کلان جی ایم جی تروشا گائی جی ایم والا گا شکور سنگی روسا سلام بھی کا تو بس میروڑو مجھے بچے تو جی ایم پہ کرو والے ہاں سنگی سو یہ والا تھے پیس بیس سو مجھے ہو پیس کو ازیر وقت 500 پوری دا گنا 500 میش میش تا ہو بس وہ جی پیس ہو دا دو فیلان ہاں وہ جیم شروع ہوا ہندے یرا جیم الحمدللہ مستار ہوا ہندے مجھے بکی اخبال 2009 کی تقریباً دیکھ جیم قبول ہوگا نا بس اس پڑے ہوگا اس میں بس بری ہوگا نا وہ دے ٹیم کی سمیا ٹیم دا وہ مجھے ٹیم کی تمرا آگا نبی گنا وہ بیٹا ہم دوئی نے کسوان ہو پوشی کو مسوان ٹیم کی بیٹا تھی شیئی روسی ٹیم پر ٹیم اخبال آگا ہی وہ اخبال اخبال شیئی کسوانی آگا ہی کنا صحیح انہوں خیر دا دعوت خان کرنے امیر صاحب نہ رہا بجی بیمار تھے کہنا غریب ایکسپائر ہو گئے دیکھے ابل ہے پنجرے والا وہ عام لوڑ ہوا دیکھے اچھا سلام بھی گئی اچھا الگ بیزی تھے کور دیکھا تھا அப்படி தான் வெளியே போட்டு அதான் சபரி கவாத்து பட்டி பட்டி தவிர தவிர சலம் கவா نظر والے ماں وعلیکم السلام وہ خاطر سلام جی کیا پکی ٹوٹتی تو دار اڑی ہاں سلام پکو کا سلام سب سے رائے میں چاپ دیکھا میں یہاں پکڑا ہوا ہے صحیح صاحب دے کلو کو شور کے جی ہاں تازہ روڈ ہے فریش مال دیں بس آپ مسن